پوری دا دالو وخه زبردست پاخ شو کنه خوځي په پارت 1 او په پارت 2 او په پارت 3 کې ورکوم کنه ځکه چې زیدا سي یو ځای کول نه شم او بس او چې زه چاته منته کوم کوم نوې پریده دي نوې خپل لاسه ګول لاسه څنګه پښتانه یو متل کوي کنه او ماشاءالله څنګه خپل وخه او دال خپل پاخ شو کنه دالې ثابت دي او دا وګوري نرم دي ښه بس نرم دي لکه وګوره سم خپل نرم دي نو بس دا به بیا په کوچې داسې داسې وخوځو کنه دا دال دی کنه دا به پکې یو لږه سمسۍ ولا ورکو یو درې دالونه به پکې مات کړو دا بیا ډېره ښکلې دې ځای کښې نو بس دا وګورې ښه ښکلې تیل به بره راغلل او بس دا زموږ د نن ریسیپی وه نو پخېدې خو رانه نه شوه لکه ویډیو خو رانه جوړېدې نه شوه خو زه بیا هم دومره همت وکړو چې زه ویډیو هم جوړه کړه او ماشاءالله دا وګوره څنګه ښایسته غوړه غوړه کټوۍ راغله نو که دا تاسو سپنرو وریجې په سپینو خورئ او که ښایسته نرم تندوري روټۍ سره یې خورئ بس تاسو خپله خوښه رانه چې څه سره یې خورئ هغې سره یې وخورئ بس موږ تاسو ته دا وی که نه لکه دا هم درته وخوړ چې موږ داسې دال او غوښه پخو نو بس اوس هم به اجازت والو که نه بس دا زموږ د نن ریسیپی وه او بس پخوله مې نو بس ویډیو مې هم ته جوړه کړه حالانکه ویډیو جوړول ډېر ګران کاري که نه چې څه ویډیو نه جوړې او کټوۍ پخې هغه ډېر زیات اسانی فټافټ کې پخېږي خو چې ویډیو ته جوړې نو هغه بیا سم جنجال پوره شي جنجال بڑا جنجال پوره بس اجازت غواړو د الله په امان.